نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی تاسو خبر یہ چی پناری نو کی پناری نو باندی دا طول نڑم بے حق دا چا دی و پا زنانو باندی نڑم بے حق دا چا دی دا اس مونگ طول تا علم ندی خمانو خوی نا صحابو چی با خبر ووری دا منلی بیوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل وی پزنانو کی پزنانو باندی د ټونه لړم به حق چې دی زوجها هغه د خاوند پزنانه ذات چې واده شي د ټولو لړم به حق په هغه د خاوند دی د پلار حق برستوي د مور حق برستوي او د خاوند حق په مخ کې چې کله زنانه واده شي لړم به حق به د خاوند د پلار نبم د خاون حق مخ کی د مور نبم د خاون حق مخ کی چې کله زنانه واده شړم به حق دا به د خاونی او قیامت کې به ته الله ړم به تپوسم د مانزو دویم عن بعلها د خاون ړم به به د مانزو کې یو دویم به د خاون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لو کنت آمر احدا ان یسجد لاحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها كما حكم کولے چې یو تن دی بل تن ته سجده وکي او دا روا وي سجده بنده ته روا وي لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها ما بخزي ته حکم کړو چې ته خاوند ته سجده لګو کدا سجده روا وي غیر الله ته ما بخزي ته حکم کړو چې خاوند ته سجده لګو د دینه د خاون حق معلومیږي چې دا څومره لوی حق دی د خزی باندې د خاون څومره حق دی د پلار نه حق مقدم د مور نه حق مقدم د خاون مطالبه به پوره کړي د خاون حق د پلار نه مخ ما ته می مور دا خبره کړي ده ما ته می پلار دا خبره کړي نه پتا د خاون حق مقدم دی دا به د مور خبره منی او د خاون بنه منی د پلار به منی او د خاون بنه منی نه د خاون حق په مقدم دی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل وی پناری نو باندی دا تون نڑم بے حق چی دے اغا دا مور دے پناری نو کی حق رم بے گو رے دا امام الانبیاء دیر قیمتی خبری دی کنا گورا خزب دا خاون اطاعت رم بے کی او خاون بے دا مور اطاعت رم بے کی نکو دا کور روان شو نو مال جرم را کنو نو خزب سکی خزه د خپل مور تابیداری کې او خاونی د خزه تابیداری کې نو دا کور بسم شي امام الانبیاء وی خزه باندې رومبه حق د خاوند دی د پلار او د مور نه د خزه د خاون حق مخ کې دی او په خاون باندې رومبه حق د مور دی کله مور او د خزه ټکر او راغی دی به خبره د مور منی او د خزه بنه منی مقدم حق چې دی هغه د خ مور دی د مور نن خاون مور ته مور نه وای نو ا د مور خبره منی ا د مور خبره منی ا د مور خبره منی کتابونو کې لیکلي دي